بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو په اے اف سمارټ ټیکنالوژي یوټیوب چینل کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. نن چې دی زمونږ د وینډوز دویم درس دی. تیر درس مونږ دا لوستی و چې د ډیسکټاپ هم تشریح کړی و، وینډوز هم تشریح کړې وه او ورسره هم چې دی ویو آپشن لوستی و. هیله ده چې په دې باندې تاسې پوه شوي یاستئ. نننۍ موضوع چې ده هغه زمونږ د سارت نه شروع کوو. سارت چې دی ترتیبولو ته وایي، برابرولو ته وایي، منظم کولو ته وایي. لکه راځو دلته اوس لومړی چې دی دغه ډیسکټاپ آیکنس چې کوم دی دا موږ ته سارت کوي. سارت بای نیم په اساس سارت کوي. ګوره که دې باندې کلیک کړو دا اوس موږ سره د نیم په اساس ترتیب شو. تاسو دې آیکانو ته وګورئ. مثال اول پی سی دی، همداسې بیا دیس پی سی دی، نیټورک دی، همدارنګه اخرنی چې دی دا پی ډي اف یو کتاب دی. که راشو سارت بای سایز یې کړو، اوس موږ سره د سایز په اساس ترتیب شو. همدارنګه که چېرته راشو آیټم ټایپ، یعنې د آیټم ټایپ کې چې دی مطلب دا موږ سره د ټایپس په اساس ترتیب شو. کوم چې شارټکټونه دي هغه به یو ځای راځي، همدارنګه فولډرې دي هغه به یو ځای راځي. که چېرته زه یو فولډر نوی جوړ کړم، اوس چې دی سارت بای آیټم ټایپ ووهو، ګوره فولډرې به ټولې یو ځای راځي. همدارنګه یو قسم فایلونه چې دی هغه به یو ځای راځي. نو دا د آیټم ټایپ په اساس شو. همدارنګه ډیټ موډیفاید، په کم تاریخ باندې دا آیکن جوړ شوی دی، دې باندې چې کلیک کړو هغه د تاریخ په اساس چې دی موږ ته دا سارت کوي. نو دا د تاریخ په اساس شو. که چېرته ورته ویو چې دا نیم صحیح دی، ما ته نیم په اساس ترتیب کړه، نو دا به د نوم په اساس باندې تاسو ته ترتیب کوي. بل ریفریش دی. ریفریش سره کمپیوټر تازه کیږي. شارټکټ یې F5 دی. F5 چې تاسې کیبورډ نه وهئ، ستاسې کمپیوټر به ریفریش کیږي، تازه کیږي به. خو کله چې کمپیوټر تاسې چالان کوئ، ډایرکټ F5 یا F5 کار نه کوي. تاسې به یو ځل د موس په واسطه چې دی کمپیوټر ریفریش کوئ، بیا به تاسې ته F5 کار کوي. بله خبره چې ده هغه د پیسټ ده. پیسټ څه کار کوي؟ پیسټ چې کوم دی دا تاسې اول کاپي اخلئ، بیا پیسټ کوئ. مثال فرضاً زه غواړم دغه فولډر دی، په دې باندې رایټ کلیک کوم، کاپي کوم، کاپي. تاسې غواړئ دا په یو فولډر کې اچوئ، USB کې اچوئ، بل ځای وړئ، هلته یې پیسټ کوئ. ګوره چې پیسټ باندې کلیک وکړو، دا موږ سره دلته چې دی پیسټ کیږي. دا ګوره پیسټ شو. کاپي اف نیو فولډر 2 دا چې دی کاپي راله ورسره. دا کاپي ورسره ولې ولیکل؟ ځکه دا لوکیشن یو دی، سیم لوکیشن کې په یو نوم باندې یو قسم فایلونه نشي راتللی، نوم به یې خامخا بدلېږي. که همدغه کاپي تاسې ویسئ په ډرایو کې واچوئ، دلته به ورسره کاپي نه راځي. ګوره دلته پیسټ کوم، دلته چې دی کاپي ورسره رانغله. ولې؟ ځکه دلته لوکیشن یې جدا دی، لوکیشن یې جدا دی، نو ځکه چې دی کاپي ورسره رانغله. همدارنګه مثال زه دا ترافیکي درسونه دې کاپي اخلم، ډیسکټاپ ته ځم، رایټ کلیک کوم، که پیسټ باندې کلیک وکړو نو دلته به دا راشي، خو کاپي ماپي ورسره رانغله ځکه لوکیشن یې جدا دی. دویمه خبره پیسټ شارټکټ دی. پیسټ شارټکټ باندې چې کلیک وکړو، دلته چې دی موږ سره دا هم راغی، خو کله چې دې باندې دا پوینټر ودرو، ګوره لوکیشن یې لیکلی ډي ډرایو ترافیکي درسونه، دا په ډي ډرایو کې پروت دی. او دغه چې دی دلته که د دې لوکیشن ته راشو، دا خپله همدغه د ډیسکټاپ باندې پروت دی. یعنې دا وینډوز 11 کې هغه شارټکټ آیکنس چې دی هغه ورسره نه ښیي. په نورو وینډوزونو کې چې دی 10 او 8 او دې کې چې دی دلته شارټکټ ورسره ښیي چې دا شارټکټ دی. ګوره که دې اوس دې کې موږ څنګه معلومولی شو؟ دې باندې داسې معلومولی شو چې تاسې دا لوکیشن وګورئ. یا پراپرټیز ته راځئ، رایټ کلیک کوئ، پراپرټیز ته راځئ، تاسو ته وایي ټارګټ دا په ډي ډرایو کې دی او ترافیکي درسونه دي. دا موږ ډي ډرایو نه راوړی که نه. خو که چېرته راشو د دې باندې رایټ کلیک وکړو، پراپرټیز ته راشو، ګوره دا وایي چې لوکیشن یې سی یوزر نمبر پی سی ډیسکټاپ باندې دا پروت دی. په خپله همدغه کوم ځای کې چې دی همدغه اصلي ځای دی، او د دې اصلي ځای چې دی ډي ډرایو دی. نو فرق یې دا شو
که چیرته مونږ دا ډیلیټ کو اصلي فایل دی ختمیږي، که دا ډیلیټ کو اصلي فایل چې دی مونږ سره په ډي ډرایو کې موجود دی، او که چیرته مونږ دا اوپن کوو مونږ ته هماغه اصلي فایل اوپن کوي. که دا اوپن کوو خپل همدغه فایل دی دا مونږ ته اوپن کیږي. بل فرق یې دا دی د شارټکټ او د پیسټ شارټکټ او د پیسټ ترمنځ فرق دا شو. بل که چیرته مونږ په یو اس بي میموري یا مثال موبایل کې چې دی دا کاپي مو واخیسته او هلته پیسټ شارټکټ ووهو نو بیا به هلته مونږ سره فایل کار نه کوي، ځکه اصلي فایل په دې کمپیوټر کې پاتې شو. مطلب دا چې یو اس بي کې واچوئ بل کمپیوټر ته یې وړئ او پیسټ شارټکټ به هلته چې تاسې وهلی به کار نه کوي، ځکه اصلي فایل یې همدغلته پاتې شو. او که چیرته تاسې چې دی دغه اصلي کاپي مو اخیستې ده او پیسټ ووهئ نو اصلي فایل چې دی بل یو اس بي کې واچوئ بل کمپیوټر ته یې وړئ هلته به بیا کار کوي. نو دې دواړو ترمنځ پیسټ او پیسټ شارټکټ ترمنځ فرق دا شو چې هیله ده چې تاسې په پوه شوي یاستئ. بل دی انډو ډیلیټ. د انډو ډیلیټ چې دی دا کم کارونه چې تاسې مطلب کړي وي هغه بیرته ختموي درته. ګوره که دې باندې کلیک وکړو مونږ سره چې کوم دی انډو نیو باندې کلیک کوئ تاسې سره هغه کم دغه چې و ترتیب هغه وشو. مثال زه غواړم دا دواړه زه ډیلیټ کوم، ډیلیټ ترافیکي درسونه مې ډیلیټ کړه، انډو ډیلیټ باندې کلیک وکړئ بیرته یې را پیدا کړه. ګوره دا دواړه یې بیرته را پیدا کړه. بیا که ریډو ډیلیټ باندې کلیک وکړو بیرته ختمیږي. نو اوس مونږ سره هغه ختم شول بیرته. نو که چیرته پیسټ باندې کلیک وکړو دلته مونږ سره راغله، دا به زه کینسل کړم ترافیکي درسونه. ګورئ که چیرته راځو دا ډیلیټ کوو، ډیلیټ مو کړو رایټ کلیک کوو انډو ډیلیټ شارټکټ یعنې بیرته راوستلو شارټکټ یې کنټرول زیډ دی، کنټرول زیډ. کیبورډ نه به تاسې کنټرول زیډ بټن پریس کوئ دا به راشي. بیرته د ریډو ډیلیټ شارټکټ چې دی کنټرول وای دی، بیرته یې ختموئ. د یو بل چې دی مخالف کار کوي، معکوس کار کوي. کنټرول زیډ وهئ کنټرول زیډ سره راځي، کنټرول وای سره بیرته ختمیږي. د انډو شارټکټ چې دی کنټرول زیډ، د ریډو شارټکټ کنټرول وای. نو دا زمونږ سره چې و انډو او ریډو. اوس دا اپشن ولې نه راځي؟ ځکه مونږ نه ډیلیټ کړی نه مو کاپي پیسټ کړی، ځکه هغه اپشن نه راځي. څه وخت به راځي؟ کله چې تاسې یو څه کاپي پیسټ کوئ یا ډیلیټ کوئ دا اپشن به بیا راځي. ورپسې نیو اپشن دی. نیو کې چې دی فولډر دی، فولډر ډېر مهم دی. دې په اړه چې د انشاءالله راتلونکي ویډیو کې مونږ درس وایو فولډر څنګه جوړیږي، شارټکټ لارې څنګه جوړیږي، بې نومه فولډر څنګه جوړوئ، آیکن ورته څنګه بدلوئ، دا به انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې مونږ وایو. نو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ، نظرونه مو کمنټ کړئ او د ملګرو سره یې شیر کړئ. مننه.